سلامونه! نو نن به تاسو ته زه دا وښیم چې څنګه د چیټ جي پي ټي له مرستې سره تاسو مقالې په انګلیسي کې هغه ایډیټ کولی سئ او هغه انګلیسي که داسې تاسو په نظر لږه ښه نه وي د هغې ټون سمولی سئ، ښایسته پروفیشنل طریقې سره یې لیکلی سئ. که فرض مثال تاسو غواړئ چې خپل منیجر ته یا خپل سوپروایزر ته یا خپل پروفیسر ته یا خپل همکار ته یو ایمیل وکئ یا یو مقاله ولیکئ، یو ریسرچ پیپر کې یو څه شي اضافه کئ، نو هغې لپاره یو شی مهم ده چې تاسو یو ښه پرامپټ یا یو ښه غوښتنه له چیټ جي پي ټي څخه وکئ. صحیح ده؟ او بیا به هغه تاسو ته ځواب درکړي. راځئ یو بېلګه ګورو. دا ما یو ټکسټ لیکلی و، بله ورځ زه غواړم چې دا اوس د دې ټون اډجسټ کړم. دا یو وظیفې لپاره ما لیکلی و، نو داسې کاپي ټول او زه چیټ جي پي ټي دلته به وایم can you adjust the tone of the following text and make it more professional by using nice words. زه دا کاپي کړم، هغه ټکسټ دا مې ورکړ او دا دی چې دا اوس ما ته هغه کړي او دا ټول هر څه صرف 15 منټونو کې 15 منټه خو نه، خو مطلب 2 یا 1 منټ کې هر څه تا ته وشي. نو دا د یو ټکنالوژۍ لکه یو ښه استفاده ده. زموږ او تاسو وخت پکې بچت کېږي. دغه وخت کولی شئ ته یو سکل زده کولو باندې ولګئ، نو په دې کې ډېر هغه کېږي، هیلپ کېږي. صحیح شو؟ اوس که فرض مثال ته کولی شئ چې ورته ووایئ چې ما ته داسې یو ایمیل ولیکه explain a delay in the submission of report. ورته وایي چې ما ته داسې ایمیل ولیکه چې ما یو ریپورټ سبمیټ کولو کې ناوخته شوی ده او زه هغه غواړم چې هغه یې کړم، خپل باس ته یې ولېږم. نو دا دې ورکړه، دا ګوره سبجیکټ هم درته ولیکه، هر څه یې درته ولیکل، بالا ته یې صرف کاپي پیسټ کړي، خلاص هلته یې خپل باس ته لېږي. خو کولی شئ دا د خپل کار مطابق هغه کړئ، اډجسټ کړئ. لکه دومره اوږد ایمیل ته بیا ضرورت نشته، نو دې کې چې کومې برخې تاسو ته اړینې وي هغه واخلئ، که نه نور هغه کړئ، لرې یې کړئ. دا بیا تاسو کاپي کوئ او هغه کولی شئ پیسټ کولی شئ. نور څه هغه یي، زه کولی شم یو بله ویډیو تاسو ته په دې جوړه کړم چې څنګه ریسرچ پیپرز تاسو سمرایز کړئ باید. هغه به نیکسټ ویډیو کې که څه پوښتنې یا څه نظر لرئ نو کمنټ کې ولیکئ. ډېره مننه.